السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. په خیر راغلی د مujza یوټیوب چینل ته. په تیر دریم لوست کې موږ د پوټوشاپ په پریفرنسز درس ریکارډ کړی و. په ننني درس کې به تاسې د پوټوشاپ ټولز بار او د دې تنظیم کولو څرنګوالی یا کسټومایزیشن به زده کړئ. همداشان تاسو به د موو ټولز، ریکټینګولر ټولز او سلیکشن یعنی د انتخابونو وسیلو کارول هم زده کړئ، ځکه چې تاسې به یې په منظم ډول کاروئ. دلته تاسو وګورئ، دا د اډوبي پوټوشاپ ټولز بار دی. دا یو نقشه موږ تاسو ته جوړه کړې ده. تاسو دې رنګونو په وسیلې سره کولی شئ دغه ټولز په مجموع کې وپوهیږئ چې دا ټولز د کمې برخې دپاره استعمالیږي. همداشان ګوره دا تاسو وینئ کرپ ان سلایس ټول چې کوم دی دا یوازې د کرپ کولو د تصویر د کټ کولو دپاره استعمالیږي. دا شان تاسو ریټچینګ ټولز وګورئ، دا هغه د تصویر د جوړښت یا د تصویر کې کوم عیبونه وي هغې د منځه وړلو او برابرولو دپاره استعمالیږي. دا شان د نورو رنګونو په وسیلې سره تاسو کتلی شئ چې مثلا دغه ټولز د کومې برخې دپاره پوټوشاپ کې استعمالیدی شي. دلته که تاسو په دې چپ اړخ کې وګورئ، دا تاسو سره ټولز بار دی. که چیرته دلته تاسو کلیک وکئ، دا دوه قلمونو کې تاسو ته دا ټولز شو کیږي. یا مثلا تاسو غواړئ دغه ټولز له دې ځای څخه راواخلئ، دلته یې کیږدئ. یا مثلا تاسو غواړئ له دې ځای څخه دا ټولز کټ شي، درنه ورک شي دلته په ورک سپیس کې، نو تاسو دلته وینډوز ته راشئ. وینډوز کې تاسو دغه ټولز سلیکټ کئ، همغه ټولز به تاسو ته واپس راښکاره شي. دا به له دې ځای څخه راواخلو، دلته به یې واپس کیږدو او دا به په یو قلم کې ځان ته شو کړو. دارنګه تاسو سره دلته د موو ټولز دی، ریکټینګولر ټولز دی او د دې هر ټولز سره خپل آپشن بار خلاصیږي. دا شان تاسو که وګورئ، دغه ځای کې تاسو سره د سټنډرډ سکرین موډ شو کیږي چې هغې شرکټ اف دی. دا تاسو سره یو موډ کې شو کیږي. اوس فی الحال که تاسو غواړئ فول سکرین ویت مینو بار تاسو ته دا شو شي، مینو بار هم شو کیږي، نور شیان عیب شول. یا مثلا فول سکرین تاسو غواړئ، دیز کې تاسو ته دویم آپشن درکوي چې تاسو دا غواړئ چې فول سکرین شي، او دا ګوره تاسو سره فول سکرین کیږي. نو دا به اف دوباره ووایو، خپل حالت ته به راشي. نو او که دلته تاسو کلیک وکئ په دغه ځای کې ایډیټ ټول بار ته راشئ، نو دغه ځای کې تاسو سره د کسټومایز ټول بار وینډو به خلاصه شي. که تاسو وګورئ دیز کې تاسو سره موو ټولز دی او دا شان آرت بورډ ټولز دی، کوم چې د نوي ورژن کې راغلی دی. دا رنګه دا تاسو سره یوه شوبه د ریکټینګولر مارکې ټولز د بل الیپټیکل دی. نو دا ګوره تاسو سره دلته دي دغه ټولز، دا د هر یو جدا جدا سیټ دی. دا شان که تاسو دلته راشئ، ګوره دغه ټولز چې دی تاسو سره یو لیول کې دي، په یو خانه کې دي، دا نور په بله خانه کې دي. نو دا تاسو غواړئ مثلا یوې خانې نه بلې خانې ته وړی شي. مثلا زه دا غواړم د آرت بورډ زه دلته رغه کړمه، دا ګوره دا ټولز موږ د دې نه هایډ کړو. یا مثلا دغه موو ټولز له دې خوا دې خوا راوړم، ګوره دا موو ټولز دې نه ختم شو. دا چې کوم تاسو دې خوا ته رانقل کوئ، نو دا ټولز به ختم شي. دلته به تاسو سره بیا نه ښکاري، کسټومایز به شي. یا مثلا زه دا دلته راوړم او دا دلته راوړم، نو ګوره دا دوه ټولز خپله په دیز کې جاین شول. اوس که زه دلته راشمه، دا ډن کم، دا ګوره دا تاسو سره یو ځان ته شو، د بل ځان ته شو. اوس زه غواړم دا دواړه په یو ځای کې راشي، نو دلته به راشم ایډیټ ټول بار ته او دا به په دې کې داسې ورمنحل کړم. دا ګوره اوس به دغه دوه ټولز چې دي دا ګوره په یو ځای کې، دلته چې تاسو کلیک هولډ کوئ داسې ونیسئ، نو دا دوه ټولز به تاسو دې شرکټ وي دی. او که چیرته تاسو اوس مثلا غواړئ چې دغه ټولز چینج شي بل ټولز ته، نو شیپ ورسره ونیسئ، ګوره دغې ته به ډایرکټ بدلیږي. دا ګوره د دواړو شرکټ چې دی وي دی. نو کله چې د دواړو شرکټ وي نو بیا تاسو شیپ ورسره نسئ، ډایرکټ به بل ټولز ته بدلیږي. که دلته تاسو راشئ پریفرنسز ته راشئ، دلته که تاسو راشئ جنرل ته، په جنرل کې تاسو ټولز ته راشئ، دغې ځای کې موږ سره یو آپشن دی یوز شیپ کې فار ټول ټو سویچ. که چیرته دا آن آف کو،
دا ډیسیبل کو دلته راشو دا اوکې کو او زه وی بټن وایم ګوره دا اتوماتیکل بدلیږي وجه دا ده چې موږ هلته هغه آپشن ډیسیبل کړو هغه د شیپ نیولو ځکه چې اوس ډایرکټ بدلیږي نو که چیرته دوباره موږ راشو دلته پرافرنسز ته نو ټولز ته راشو زه دا بټن کلیک کوم اتوماتیکل به چې دا آپشن ډایرکټ هغه ته نه ځي دا په دې خاطر ښه دی چې موږ اکثره وخت وی ټولز استعمالوو موټوز هر یو شرکټ چې تاسو استعمالوئ فار ایگزامپل دلته به نور هم داسې ټولز وي چې د هغې شرکټ کیز چې دی هغه به سره ورته وي فار ایگزامپل دا ام دی دا ګوره دا یو ټولز دی ډبلیو دا یو دی نو بیا چې تاسو اوس دلته وی ووهئ نو دا به تاسو ډېر زیات یوز کوئ نو بیا تاسو د آرت بورډ راځي آرت بورډ ډېر زیات نه یوز کېږي نو هغه دپاره بیا تاسو شیپ پلس نسئ نو تاسو ډایرکټ بل ټولز ته بدلیدی شئ یا مثلا اوس مرکې ټولز ته راځو ام ته نو شیپ چې ونیسو نو دا به ډایرکټ بل ته بدلیږي نو دې کې دا فایده ده یا مثلا دلته تاسو د ماوس په ترو باندې غواړئ الټ کلیک کوئ دا به یو بل ته بدلیږي الټ کلیک کوئ دلته الټ پلس د لیفټ کلیک کوئ نو دا به ډایرکټ بل ټولز ته بدلیږي نو دغه و چې تاسو د دې کسټمایزیشن داسې کولی شئ غواړئ مثلا دې دپاره دا د دې شرکټ چینج کړئ مثلا دې شرکټ تاسو چینج کوئ دې پر ځای ورکوئ مثلا د دې پر ځای موږ پی ورکوو ګوره دې پر ځای موږ پی ورکړه دا موږ ډن کړو ګوره وی او پی نو که غواړئ دې شرکټ بیرته بدل کړئ نو دلته راشئ کسټمایزیشن ته دې ټولبار ته نو د دې شرکټ واپس وی کړئ ډن نو دا وګوره دا به تاسو سره شیپ چې ورسره ونیسئ دا به تاسو سره وي ته بل ټولز ته بدلیږي وي په ترو باندې له دې نه مخکې چې موږ بل درس بل ډاکومنټ ته لاړ شو دلته که تاسو وګورئ تاسو ته چې دلته ماوس هولډ کوئ دغې ځای کې تاسو ته یو ویډیو ښکاري د هر یو ټولز لپاره تاسو ته یو وړه شان د زده کړې یو وړوکی غوندې کلیپ ښکاري بغیر د اوازه چې دغه ټولز څه کار کوي که تاسو دلته ماوس کیږدئ دا ټولز څه کار کوي نو دغه له کوم ځای څخه شو کیږي او کوم ځای څخه ډیسیبل کیږي نو دلته به موږ راشو ایډیټ ته پرافرنسز ته به لاړ شو او دې کې به جنرل ته لاړ شو جنرل کې به ټولز ته لاړ شو ګوره دغې کې تاسو سره د اول نه دویم آپشن چې کوم دی دا چې تاسو کله ډیسیبل کوئ دلته راشئ او اوکې کوئ دلته ماوس کیږدئ اوس به تاسو ته د ټولز نوم ښکاري یا مثلا دلته د ماوس کې تاسو ته به ټول نوم ښکاري نو دا ولې وجه دا ده چې موږ هلته دغه آپشن چې و دغه پرافرنسز والا پرافرنسز کې دغه ټولز آپشن چې کوم دی دا موږ دویم آپشن ډیسیبل کړو نو دې په ترو باندې تاسو دا کولی شئ ښه اوس راځو مو ټولز ته مو ټول چې کله تاسو سلیکټ کړئ نو تاسو دلته آپشن بار خلاصیږي دلته که تاسو وګورئ موږ سره 1 2 3 لیرز دي کله چې دا شو ټرانسفارم کنټرول ډیسیبل وي نو کله چې تاسو دا لیر سلیکټ کوئ دا ګوره تاسو ته ښکاري نه چې موږ سره دلته لیر سلیکټ دی دلته به تاسو سره ښکاري په لیر مینو کې په لیر پینل کې خو دلته درته نه ښکاري ګوره چې دلته موږ سلیکټ کوو دیز کې تاسو ته دلته ښکاري او دلته نه ښکاري وجه دا ده چې دلته شو ټرانسفارم کنټرول چې دی دا ډیسیبل دی اوس ګوره تاسو ته دلته هم ښکاري او دلته هم ښکاري چې دا آبجیکټ سلیکټ شو اوس که زه دا ډیسیبل کم ګوره دلته راشم ګوره دا لیر دی اوس خو موږ سره دلته ګروپ نشته یوازې لیر دی لیر به سلیکټ کړو ګوره دا آټو سلیکټ دی کله چې کنټرول ونیسئ ګوره تاسو سره د کنټرول سره دا ګوره کنټرول سره ډیسیبل شي او انیبل شي نو ګوره تاسو دغه انف هم درکوي چې دا په کوم ځای کې دی ټول انفارمیشن هم درکوي او بل دا کار کوي چې ګوره تاسو آټو سلیکشن تاسو ختم کوئ ګوره یوازې دلته اوس ګوره موږ سکویر لیر سلیکټ دی نو د نور لیر نه سلیکټ کېږي وجه دا ده چې دلته آټو سلیکټ ډیسیبل دا چې زه کله کلیک کومه ګوره دا هر یو جدا جدا سلیکټ کېږي دې لپاره چې د شو ټرانسفارم کنټرول آن شي تاسو ته ښکاره شي چې دا یو دا آبجیکټ سلیکټ شو دا آبجیکټ سلیکټ شو بس شو ټرانسفارم کنټرول دا کار کوي دا کار هم کوي چې تاسو د دې ځای څخه داسې راونیسئ دې ځای څخه غټولی شئ او له دې ځای څخه داسې روټیټ کولی شئ ان ګوره تاسو له دې ځای څخه هم روټیشن کولی شئ او له دې ځای څخه هم سکیل کولی شئ نو دا به موږ دلته 0 کړو د روټیشن
همدارنګه دا به اپلای کو. دلته تاسو سره الاین دی، غواړئ دا لیر چې دی دا اتوماتیکل الاین کوي. دا چې کله تاسو شیپ ونیسئ دا هم سلیک کوي، دا هم سلیک کوي. ګوره چې کله تاسو دلته کلیک وکړئ خالي ځای کې دا به ان سلیک شي، یا دلته خالي کلیک وکړئ. یا مثلا تاسو غواړئ د ټول لیر سلیک کړئ، شیپ به ونیسئ اخري لیر به سلیک کړئ، ټول په ټوله به سلیک شي. یا غواړئ جدا جدا سلیک کړئ، یو کلیک به دلته وکړئ شیپ به ونیسئ، بل کلیک به وکړئ دلته به کلیک وکړئ، دا به ټول سلیک شي. دا غواړئ تاسو انلاین کې ګوره دیز نه داسې الاین کېږي، کنټرول زیډ بشم دیز نه داسې الاین کېږي، بیا به کنټرول زیډ شم دلته دیز نه داسې الاین کېږي. که غواړئ دا ټول لیر ګوره سلیکټ دی، دلته مارکیټوز ته به راشو، ریکټینګولر مارکیټوز دیز کې به یو سلیکشن وکړو. کله چې موږ دلته سلیکشن کوو غواړو چې دغې سره دا الاین کو، نو دلته به راشو مو ته، مو کې به ګوره دلته داسې کلیک کې ګوره د دغې سلیکشن سره الاین شي. زه به کنټرول زیډ شم او کنټرول ډي به ووایم. بله خبره دا ده چې د سلیکشن کې موږ ریکټینګولر مارکیټوز سلیکټ کوو. دې کې تاسو وګورئ یو خو دغه تاسو دې ځای څخه کله دا آپشن آن وي تاسو دې نه داسې سلیکشن کولی شئ. بیا چې کله تاسو دلته راشئ د آټو سلیکشن ووایئ ګوره دې سه بل سلیکشن تاسو اډ کولی شئ. ګوره دا آټو سلیکشن دی. کله چې تاسو آلټ ونیسئ ګوره دا ماینس سلیکشن ته ځي، دا ګوره سبټراکټ سلیکشن ته ځي. دا وګوره تاسو دا سبټراکټ سلیکشن ته ځي. نو چې کله دلته تاسو ماینس ووایئ دا چې کله تاسو آټ سلیکشن سلیکټ کړی وي دغه، نو بیا چې آلټ ونیسئ ګوره دا سبټراکټ کېږي. دا ګوره په دې کې دننه سلیکشن کوي، ماینس سلیکشن کوي، یعنی سبټراکټ سلیکشن کوي. چې کله آلټ ونیسئ یا مثلا ته ډایرکټ راشئ دا سلیکټ کوي، دا ګوره سبټراکټ سلیکشن کوي. کنټرول ډي به ووایئ تر څو سلیکشن ختم شي. ګوره زه دوباره بیا سلیکشن کوم. دلته چې کله تاسو راشئ آټو سلیکشن ووایئ دا به آټو سلیکشن شي. دا انټرسیکټ سلیکشن دی، دا سبټراکټ سلیکشن دی وبخه، نو ګوره دا به سبټراکټ سلیکشن شي. او دلته چې دی دریم آخري آپشن چې دی دا څلورم، نو دا چې دی انټرسیکټ سلیکشن دی. دا چې تاسو کله کلیک کوئ دا ګوره چې د کومه ایریا مخکې هغه وي سلیکټ شوي، دا کم ځای نه تاسو دا راوکږئ نو دا ټوله ایریا سلیکټ کړي تاسو ته. غواړم چې دغه ځای سیف سلیکشن کې پاتې شي. ګوره دا ایریا سلیکټ کړه. بل دی موږ سره کنټرول ډي به ووایو. دلته راشو فیدر څه کار کوي. له دې نه مخکې چې موږ فیدر استعمال کړو دلته به یو سلیکشن وکړو، غواړو د دې ځای څخه کټ کړو. نو چې کله دا کټ کوئ نو دا موو ټولز به وایي. یوازې خالي غواړئ چې د سلیکشن دې ځای څخه یوسئ، بیا به د موو نه وهئ، یوازې به دغه ټول سلیکټ وي د مارکیټوز، دا به دې خوا نه دې خوا ته راوړئ. یا مثلا غواړئ دلته یې راوړئ او یا له دې ځای څخه بیرته دلته راوړئ. ګوره چې کله موو ټول سلیکټ کوئ نو ګوره دغه سلیکشن ایریا تاسو سره کټ کوي، دا دې څخه موو کوي. ګوره دا دې کې دا ځای خالي شو، د دې نه موږ دلته راوړو. اوس به کنټرول زیډ ووایو د دې لپاره چې واپس راشو. کنټرول ډي به ووایو سلیکشن به ختم شي. واپس زه راځم. ګوره دې کې موږ سره فیدر دی. فیدر چې کله تاسو مثلا 50% موږ فیدر ورکوو. فیدر څه کار کوي؟ دا چې تاسو سلیکټ کړئ ګوره دغه ځایونه یې فلیټ کړل، دا ګوره سموت شول، ګولایي پیدا کړه. او بل دا کار کوي چې ګوره چې مو سلیکټ کوي او دا له دې ځای څخه دلته مو کوي. ګوره دا ایریا چې ده له دې ځای څخه آرټ به ونیسو، ویت سکرول کې به مخکې راشو، د کیبورډ کې میډل کې ده. نو دا ګوره دا ایریا چې ده دغه تا سره د دې ځای څخه کټ شو، دا ځای فیدر پاتې شو. دغه ایریا وګوره دا لږ لږ مدم دی او دې کې ګوره فیدر شو. زه دلته راشم دا فیدر چې دی دا زه 0 کړم. نو ګوره بیا که چېرته زه دلته سلیکشن وکړم نو دا له دې څخه مو کوم دا وګوره ساده شي. نو تاسو فیدر هم استعمالولی شئ. دا و زموږ نننی درس. د بل درس پورې مو په الله سپارم. زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، دا ستاسو په ګټه ده. او بل دا چې هره ویډیو در سره لایک کوئ او چې څه تفسیره یا څه پوښتنه لرئ هغه موږ سره په کمنټ کې مطرح کړئ. موږ به انشاءالله په وخت جواب درکو. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.